ارشد خان صاحب قدر ته وای چې په قبایلی سیمو کې چې دغه د تیرو لسو دولسو کالو راشي دغه کم جنگی حالات روان دي، دی کی څومره دغه شوه دی نقصان شوه دی، څومره کورونو ته زیان رسیدلی، هسپتالونو ته، سرکاري املاکو ته یا د خلکو کورونو ته؟ فړه کې چې ټول ایجنسو کې چې څونه د دې اړیګړې نقصان شوی دی، نو د ټول نه اول خو زه تاسو ته وایم چې خواوشا درې لکه او دېرش زره کورنۍ د خپلو علاقو نه راوتې دي او وخت په وخت باندې موږ په کور واپس کړي دي تقریبا خواوشا یو نیم لک کورنۍ. خو د ټول نه غټ نقصان دغه چې خلک د خپلو کورونو نه راووتو او د هغو هغه چې کم ژوند و او هغو کم سوشل فیبریکونه هغې ته ډېر زیات نقصان ورسېدو. ورسره ورسره تش په اوس چې کوم دا تیرا میدان نه خلک راوتې وو، نو دا په دغه علاقه کې زموږ د اندازې مطابق تقریبا شل زره کورنۍ اوسېدي چې په شل زره کورنو کې تقریبا څوارلس زره کورونه داسې دي چې هغه د هغې چتونه سوي دي او هغه تباه شوي دي. نو که په ټوله فاډه کې زه تاسو ته تش د پرایویټ کورونو د نقصان اندازه ووایم، نو که د څلور لک روپۍ کور په حساب سره موږ مکمل تباه شده کور والو، نو خوشا پنځوس ارب روپۍ خلکو ته د کورونو په مت کې نقصان رسېدلی دی. ټول څومره کورونه لکه په قبایلي سیمو کې دغه شو دي پدې کې څو کې په فاټا کې لا چونکی ډي ان ا یا ډیمیج نیډ اسسمنت چې څه وایي هغه چونکی لا ټول نه شوی، نو په دې وجه باندې د دې په یقین سره خبره کول چې دا ټول نمبر دی دا مناسب نه ده. لکه کېدای شي سبا هغه ته ثابت شي نو هغه خبره نه ده، خو ما تاسو ته وایي چې یوازې په تیرا میدان کې تقریبا اویا فیصده یعنی په شل زره کې سوال زره کورونه چې دي دا وران شوي وو. دغه رنګ په سعود وزیرستان چې کومه علاقه ده نو چې موجوده کومه علاقه کولو شوي ده د مسعود ایریا ناری کې چې موږ سروې کړو نو تقریبا اته زره خوښه کورونه یوازې په مسعود ایریا کې وره. نو د ټول فاټا چونکی لکه خیبر دا د ټول نه فاټا ایجنسی له ټول نه زیات افیکټډ نه خیبر کې موږ خپل اسلام نو سروې نو رند کړی، نو په دې وجه باندې په یقین سره خبره یو نمبر ورکول دا مناسب خبره نه ده. خو اندازه ته ګورې چې خوښه ته 500 ارب ورو خلکو ته د کورونو په مت کې نقصان رسېدلی دی او کورونه او سرکاري ودانۍ موږ چې کوم رپورټونه کمپایل کړی دي نو تقریبا سلور سوا او پنځوس کورونه چې دي دا تباه کړی شوي دي او خوشا یو سل دوه شپېته هیلپ یونټ دې دي چې دا یې تباه کړی شوي دي او یا د اپروچ په وجه باندې هغه چې دي د وخت سره خراب شوي دي. د روډونو او د پلونو د دې له ما تاسو ویل دي صحیح حساب کتاب نه لګولی شوی، نو په دې وجه باندې لکه دا کم چې اصل هغه یو اگزیکټ فیګر روزي هغه به درکوي پورې یو پراپر ډي ان اې دی یو ښه ادارې په لاس باندې شوي دغه ډي ان اي یا ډیزاستر نیډ اسسمنت چې تاسو ورته وايي ډیمیج نیډ اسسمنت د کتابو کوم تاسو لکه دا تاسو په کوم ادارو لخوا کول واړی یا په دې لړ کې مسأ اپیل داسې ادارو ته کړی دی چې کوم قابلیت اعتماد دغه ادارې خبره کوي چې ډي ان اي نو موږ خپل کولای شو خموږ غواړو چې دا د یو داسې ادارو کې چې دا هغه یو بین الاقوامي په ټوله دنیا کې دا هغه یو حیثیت یو هغه یو اعتبار چې هغه یا ایشین ډیولپمنٹ بینک دی یا ورلد بینک دی. نو موږ د مفاخر حکومت او د ان ډی ایم ای په ذریعہ باندې د دوه نوټو درخواست کړې ده ځکه چې دا ډی ان ای بیا فردر جی او د ډونرز په مخ کې خولې کیږي او ډونرز په باندې امداد ورکوي. نو که فرض کړئ ان ډی ایم ای چې یو نوی او وړې ادارې دا هغه یوازې وکی نو په هغه باندې بیا د ډونرز لپاره به بیا ډونر ریلایبل نه او شاید چې بیا موږ ته دونه سپورټ را نشي. په دې وجه باندې موږ ریکوست کړی دی د ان ډی ایم ای او د فدرل ګورنمنت په وجه باندې په ثرو باندې چې دا دی یو ورډ بینک کې یا د ایشین ډیولپمنت بینک. خدي نور لکه په قبایلی سیمو کې چې دغه کم جنگي حالت دي خود خلکو دغه سرکاري املاک پکې متاثر شو دي خپل کورونه دي نو داغه سره سره د خلکو ټولنیز ژوند ته هم ډیر سخت زیان رسیدلی د پښتنو حجره یا نور لکه دغه جرګې مرکه متاثر شوې دي په دغه لړکی به اف ډی ایم ای داسې څه ګامونه په پام کې اساس سټپس به اخلي دغه ټولنیز ژوند بیا ودانۍ لپاره اکر چې خپل کورون ته خلک واپس شي. نو د ډیزاستر مینجمنت دویم سټپ چې دی نو اولنی سټپ ریلیف دی چې کوم خلکو لپاره کوم بونو کې یا په دې خوراک ورکړو. دویم سټپ چې دی نو ادلی ریکوري دی چې په پښتو کې یا په اردو کې زموږه فوري آبادکاری وایي. نو زموږه فوري آبادکاری چې کوم اته سیکټرز دی نو پاره کې یو سیکټر کمیونټي ریسټوریشن دی په کمیونټي ریسټوریشن کې د خلکو چې کوم دا وړه وړه انفراستراکچر دی لکه د وګور لختي یا د کلی کوسه نو دا به هم شامل دي خو سره سره د خلکو د روایت دوباره ژوندې کول
دا هغه کوم لوکل لبی هغه دوباره احیا ورکول دا هغه د اوجلو د جمعه کوم انسټیټیوشنز دی هغه دوباره یم د کول دا باندې شامل دي نو ان شاء الله تعالی چې زموږ ارلی ریکوري تکاله فاندینګ راشي موږ انت دغه د ارلی د فوري او بعد کاري کار شروع کو دا تاسو ته ټول ټولنیز جون وای نه هغه دا دوباره راجون دی کول لپاره پای کوشش شون شامل خجی بل پختنه دا چې وس دا محل په چکم قبایل به کور دي داغه کرش میره وس څومره د رجستر چیسته سره دی او پاغي کې زیات تر د کوم کوم لا کوي دا وخت چې موږ سره دا نادرانه ویریفاید چکم شمار دی د آی ڈی پی کور نه نو هغه د یو لک او درې او یو زره کور نه چې پاغي کې زیات تعداد چې له هغه خبر ایجنسی د باړې تحصیل خلک دي چې هغه تقریبا دو او یو زره کور نه دي د هغه نه بعد دویم غشمار د سوت وزیرستان دی چې هغه خوښه سره به سره پوره نه دي دا رنګي د اورځي ایجنسی تقریبا 3000 پوره نه دي او بیا د کورم هم د جنگ نه او د هم د سیکټریان کانفلیکټ نه متاثر شوی خاندان چې نه هم پدې شو خجی بس اخیرنې پوښتنه دا چې تاسو ته چې کوم نړیوالې ادارې دي کوم نړیوالې ادارې تاسو سمرسته کوي څومره لکه پیسې د اوسه پوری راغلي دي د نړیوالو ادارو لخوا چې هغه په دغه متاثرینو باندې یا به لګوي یا لګیدل دي یا تاسو لکه څه استیمیټ جوړ کړی دغه زیانونو دغه لپاره کله چې دا جنگ شروع شو نو په 2009 کې پاکستان حکومت یو اپیل وکړ انټرنیشنل کمیونټي ته چې هغه ته پاکستان هیومانټیرین ریسپانس پلان وي دا ار اپیل ټوټل دغه چې وو کاست یو نو هغه تقریبا 650 میلیون ډالر وو هغه کې چې د نړیوالو ادارو ته د انټرنیشنل کمیونټي طرف نه $3.2 million ملو شو چ هغه په دې خلکو باندې د دې په ریلیف باندې او د دې ملکان ډیویژن او د فاټې په شریکه باندې په باد کاري باندې هغه لګیدلې دي دا غیره به هم دا شانتي بایلیټرل ډونر د دې لګیدلې پیسې ورکړي دي خو دا هغه شمیره ستونه ډیره غټه ده دغه ستاسو د سوال جو په دا ویلشم چې کمهټ د اپیل لاندې کوم پیسې راغلي نو هغه تقریبا ټوټل د 2.2 میلیون ډالر وی چاغه د نړیوالو ادارو ته ملاو دی او هغه بیا په غوښمن مختلف ریلیف او ریهابلیټیشن کارونه ستاسو ډیر مننه د مشال ریډیو سره په دې موضوعاتو د خبرو اترو